ورکول بالکل جائز دي او حلال دي، هیڅ مشکل او هیڅ ګناه پکې نشته. ډیر زیات دوستان مسلمانان بیچارهګان پښتنه کوي، وایي چې موږ ته خلکو ویلي چې رزق دې تنګیږي او مشکلات در باندې راځي، ژوند به دې سخت شي، پراخي د رزق ختمیږي او غریب بشي، قرضدار بشي، ګونه مونځ کول دې سحر مانځنه ورسه حرام دي، مه کوه دا مونځ کول. ډیر خلک وایي راسره جدي هم ځي. دا ډیره د افسوس خبره ده. زه دې خلکو ته حیران یم چې څنګه ته خلکو ته یو حلال شی حرامي. ډیر خلک په دې اړه باندې معلومات ورکوي، مختلف قسمه نشرات کوي، وایي چې د سحر مانځنه وروسته خوب کول حرام دي. دا ډیر د افسوس خبره ده. د سحر مانځنه وروسته خوب کول دا نه الله حرام کړی دي او نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم حرام کړی دي. دوستانو، دا یو جائز عمل ده، هیڅ مشکل په دې کې نشته ده. فقط دومره خبره ده چې زمونږ استاسو دی امت ته، د نبی علیه الصلاة والسلام امت ته الله جل جلاله برکت د سحر په وخت کې ایښی، په دې کې شک او شبهه نشته. د سحر په وخت کې الله جل جلاله نه نبی علیه الصلاة والسلام غوښتي وو چې اللهم بارک لامتی فی بکورها، ای الله زما امت ته د سحر په وخت کې برکت واچوه. نو بې له شک او شبهې نه چې د سحر په وخت کې برکت شته ده. څوک چې هر کار کوي د سحر په وخت کې، الله جل جلاله به په هغه وخت کې د ته په هغه کار کې برکت اچي. نو د دې کار به رشد کوي، پرمختګ به پکې کوي او ډیر که څوک ځي مثلا یو ځای ته سحر وخت حرکت وکړي نو په اسانۍ سره په وخته به منزل ته رسیږي. که څوک د رزق په تلاش کې وځي، کوشش وکړي الله جل جلاله به رزق ورته پراخه ورکړي. که څوک ورزش وکړي، یو بل کار وکړي، نو په هغه کې به ښه پرمختګ وکړي. همدارنګه څوک مطالعه وکړي، یو کاروبار وکړي، دا ټول کارونو کې به الله جل جلاله هغه ته برکت اچي. خو د دې معنا دا نه شوه چې په سحر کې خوب کول دا حرام شو. موږ ډیر داسې خلک وینو چې خوار وزار ګرځي. باور وکړئ چې زه خلک ګورم لس کاله شل کاله کیږي چې هغه د سحر له مانځنه وروسته نه ویده کیږي. په ځان باندې دا خوب حرام کړی دی، نه ویده کیږي، قرار ناست دي، خصه کوي، وایي ودرکه چې زما رزق کم نه شي. او حال دا ده چې هغه له دې شلو کلو نه بیا هم خوار وزار ګرځي او بل چاته محتاجه ده، بل چاته لاسونه نیولي دي، او کله د یو نفر خیراتونه راغونډ کړه، کله د بل چا زکاتونه راغونډ، همدغلته ناسته ټول عمر. نو څنګه ستا په رزق کې برکت راغی؟ د دې معنی دا ده چې موږ د دې په مفهوم باندې نه یو پوه شوي. مشکل زموږ استاسو په ذهنیت کې ده. دا فکر باید تغییر کړو. برکت هغه چاته ده چې هغه د سحر په وخت کې کوشش کوي. برکت الله جل جلاله د هغه انسان په ژوند کې راوړي چې سحر په وخت کې هغه تپو تلاش وکړي، راوزی د حلال رزق په تلاش کې. د هغه چا په رزق کې پراخي نشي راتلی چې هغه فقط خوب ونه کړي. خوب کول دا اساسي خبره نه ده او نه ضروري خبره ده. د دې وجې نه موږ ته ډیر زیات دوستان، خصوصا مسافر، یا هغه څوک چې په اروپایي ملکونو کې دي، یا هغه څوک چې هغه د شپې له طرف نه وظیفه وي، چوکیداري وي یا بل کار وي، هغوی نشي کولی چې د شپې له طرف نه ویده شي. نو د سحر مانځنه وروسته خوب کوي، په دې کې هیڅ کوم حرج او مشکل نشته ده. تاسو کولی شئ بېغمه خوبونه وکړي، هیڅ تاسو په دې باندې نه ګناهګارېږئ او نه هم شریعت په تاسو باندې په دې بړه اړخ کې کومه پابندي لګولې ده. نو تشویش ورته مه کوئ. کوم شیان چې الله او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم نه یې حرام کړي، هیڅوک هم دا صلاحیت نه لري چې هغه شی حرام کړي او یا تا ته اضافي تشویشونه او سوچونه پیدا کړي. الله دې وکړي چې په دې خبره باندې به تاسو